بې هم خرغلاس لدونکو خبرونه ګوري په شوندې بړه باندې په اني خبرونه کړ سره خضرمن غول علي ماشومان برا سره پخپرونه کیو موږ هم کو خدا کو چې بیلابل قدرونه د خنزیز د کوونکی او د مدرسې قریصه باندې هم پخپرونه کله زانسره ولرو ژوند سهار خبرونه دوی دا دا په خدمت کېده په اني خبرونه کړ سره محمد او محمد زمير سره هم برا سره پخپرونه کيده موږ مدرسره هم خبرونه د خپل دردو ګلمنو ته خره غلا سه ولادیو کې شایسته او نیک مرغه سهار به په کډې محمد ستړامشي په خیر راغلی خبرونه ته ولادیو کې شایسته او نیک مرغه سهار به په کډې وی هر کله راشي زه خپل ور سره لمړی تاسو ته به د تلویزیون همکارانو ته او به ها هودوال چې موږ تلویزیون لری ګوري د نبی کریم صلی الله علیه و سلم د لطافت او هرجن کی تفاوور اند کوم چې بارد السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو تل تاسو هم یو نړي ماننه چې موږ تم د زموږ وروخره کو چې ټلویزیون مخته راشو او لومړي تاسو ټول ته د کرکټ مبارکي وایم او بیا هله درم چې د صحت او افیا جمی مبارتن وي کوربت هله دا بادلار خوشاله اوسې تاسو ته هم ډېر ډېر مبارکي صبر خوشاله چې کنه مو کرکټ وګټ ډېرز ولاره خوشاله زموږ چې دا کرکټ یې وازنه شي چې زمون هیوا ډول پیډر خوشالکی او دوی پیتل خوشالوي د چالو په دې ډیر ازیا ته خو ښه شوا د لو په جرییان کې د ګوربز دا, دا زکه چې هغه ډیر ښه بیسمن دی هغه ډیر رنځوکړه ډیر خالو به وکړه خو راځه خوشاله اوسې زمیر جنرزټا مچ په خیر راغلي خبرونه ته الله دې وکړي چې شایسته ونکمرغه سهار به پیل کړي ماننه خیر سره ته دا نوخه کی تاسو ته نبی کریم صلی الله علیه و سلام سپیشی ته په ان کوم چې بار ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ډیر خوشاله شمه د کرکټ نه تاسو ته کرکټ مبارکي هم وایم او ډیر خوشاله شمه او زمنګ دا پلیران چې دی ګرګول ګربز ابراهیم دوټول خرن زکلو او موږ ډیر خوشاله یو او دا یو خوشالي د زمنګ خلکو ته او زمنګ هیاته کورابات خوشاله اوسئ دیر زیات منه کو ساده هم ډیر مبارکې ساده خو خلک غارې څوک دی پکې زه ما خو خلک غار لا ګوربزه باربزه ستاسو ګوربزه خوخي ها ښه وګورالي ماشومنه په پختنه کاله ما چې ستاسو خو خوخي راته بی ویل را خو خو چې او به هم راسره په خبرونه کوي چې زه ما خو ازبتو مرزه خوخي چې ډیره چټکی و علي ودالو به محمد نبي او اخر دغه دوی ته پاتشوه او ته ټول ته مبارکې او ولادي وزه ديږي او بل صدیقه تل چې نوی ځوان دي او نوی تل دی راغله د دی لوبي ته زمونږه تلاندې لا وزلې کې تر سود وطن لپاره ویړو نفتخارات راوډ کور ما بعد خوشاله اوسې چې راغلې وي خبرونه ته په 53 کې 33 کې زبل 33 کې مو تلوروم نمرېمو تلوروم نمرې ا امتيانو ته تاسو نو راځي د خياره پاتې دي بنډیشي او تاسو راځي پاتې بله پینشن بیت شروع کیله بله پینشن بیت اوغه سیمفونچه او تقریبا لبړایو دوی سیمفون کتي پم ته ان شروع کیږي نه خياره اوغه شروع کیږي شروع شي یا شروع کیي ښه کورا بعد خوشاله اوسې څمرا وړي د خبرونه ته لومړی زه ورم تاسو ته تلاوات کوم او غوښنه باید تاسو ته د ټولنې کې ځوانانو مسلیتونه په بار کې وغوښی دا ټولنې ځوانانو مسولیت څه شایې څه باید تو کې الله داجر درکې درته وی چې ته و دې ورچې تلاوت مې راوړې ده کور آباد خوشحالوسی مدرسې تزي او مدرسې لازم ا ته وصیफारه کې مرو قران کریم خلاص کړي اوس مې ته سپاري هبزم کړي او سره لدی کتابونه ديني کتابونه هم وایم خوب ام کتاب د دې کتابونه و او هم حافظ کې الاده جر تر خوشاله اوسې په کورنۍ کې څوک حافظ شته کنه یوازې تاسو دا دار نیول نه په لار مې ول سپاره وبس کړې ما شاء الله ما شاء الله هغه هم ول سپاره وبس کړې وسیم یاد ده نور مونږ خا ور پاین د څه شې د خیر ور نه چاینده کې ډاکټر شمه چې د خپل ټولین تخدمت وکم کوم ګورو نن سبا وختو کې ز مونږ زیاتره هوا ډول پاکستان تروان دی په دې سختو وختونو کې یوني 2000 ډالر مصرفوي ترڅو د خپل مرې سداویو کې نزا وانه چې یو ښه ډاکټر شم ترڅو د خپل ټولنې خدمت وکم ښه کوربه ښه خبره ده چې د خپل ټولنې د خپل ولسه خدمت وکي خو په پیس ډیر نه غواړي نه پیس کوبري ټولنې خدمت لپاره خدمت وکوي ابس خپل هیل او ارمانونه ته ورسېږم دعا دعاګان دا کو ډیره ګلالی زو انان دا اوس یو هیلوار مان لري چې خپل هیلو تورسيږي دا پټولنه کې چې ډاکټر شیخ انجینر شیخ خدان شي شی بیلبیل بخشون از موږ شتدي نو دا وطنن پر موږ حق لري کورنن پر موږ حق لري او خپل ځانم پر موږ باندې حق لري تر څو د خپل وللس د یتیم مسكين غریب وللس باید موږ تاسو قدر وکود دي لاس نیو وکړو پر برخې خپل هیلو تورسيږي <applause> <applause> تلاوت بدرنواو او امیر باندې أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم صدق الله العظيم ما شاء الله جزاك الله هذا <applause> او دی پہلا چې وخا ډاکټر دیو یو نو حافظ دی همو ګورم کور را به خوشحالو سي ډیر زیات مننه کو چې تلاوت مراته وکړ پروانه مون لا منور او شایسته کړل محمد زمير تاسو سره وډي د خیره ما خبرونه تا تلاوات راوړې ده ما شاء الله د مور خپل حق او انګلیسي ټاپک مې راوړې ده انګريشن یا د مهاجرت په باره کې مهاجرت په اړه باندې ښه پر دې براسر هم موخه کې خیر ده به هم ووورو او کور به خوشاله و شي چې خه موضوعګانې مې انتخاب کړې دي مې را باندې تلاوات به ووورو مې رحمونه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا أنك وزرك الذي أنقذ صحرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم ما شاء الله جزاك الله له د اجردار کی خوشاله اوسې چې خپله هوښیارت له اوت مراته وکړ قران عظیم مشان مسوده پی ختم کړي دی او څو سپارې مې فسکړي دي کداراته وي او قران کریم مدري واره ختم کو او هېب څه دې ته سپارې ہے اوس مې کړې اوس کتابونه مسروایم ما شاء الله دې کتابونه ورسره مدرسة تک مو وخت کې زه سهار زه مدرسة سهار وخت کې زه سهار وختي چې سهار لا شي به مدرسې نه بعد به چیرته ځی خو ځی ته مدرسې نه چیرته شي به زو مکتب ته مکتب نه چیرته شي به کور کې خپل درسونه مکتب کارخانه کې دا درسونه وکړو درسونه وکړو او خپل امتحانات راځي نن جديده درسونه وکړو او به چې وی غره نه بعد کورس تا زم ما او ساره پوري کپېټل کورس کې او ما کپېټل کورس نه خلاص کو او پرون کابل پرون می دفاعه اووس بن کابل سنټر کور شروع کو غم خلاص اووس پکور کیو انګلیسی درسونه انګلیسی ویډیوګان ګورم ها کور ابد خوشاله اوس چې خپل هلو ارمانونه ته ورسېږي ډیر زیاته باندې کوچی براغلي وی خبرونه ټاپک به هم در ناورو مهرباني څومره و ټاپک ته په اړه باندې ټاپک د ایمیګریشن یا مهاجرت په اړه مهاجرت په اړه باندې او ورته ټاپک یو خبر مقاله را سره کږي اولو مقاله باندې بسم الله الرحمن الرحیم زم ما مقاله د مور او پلار حقوق په اړه کده د مور او پلار حقوق په اسلام کې ډیر مهم ځای لري او د مسلمانانو لپاره دا لوی دندل چې دوی درناوی او احترام وکړي مور او پلار د حقوق نه لاري حقوق نه لري او موږ به تاسو موږ ته توانې غو نه لرو موږ به تاسو پورکو اول د دناوي اوتات مونږ په خپل مور په لار دناوي اوتات وکړو ځکه هغه په مونږ باندې ډیر حقونه لري هغه موږ سره ډیر زحمتونه تیر کړی دي په سختۍ کې مونږ را لوي کړیو او ډیر سختي موږ ساتیر کړی دي مونږ باید هغه دناوي وکړو او یو کس پیغمبر صلو الله علیه وسلم تراغه او ویل پرمات ته ډیر حق لري پیغمبر صلو الله علیه وسلم او ته ویل چې مور دې ماریتہ په پښتنه او کړ په پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه چې بیت پر ماته ټول ډېر حق څوک لري هغه ورته ویل چې مور په دینواری هم په پښتنه او کې په ماته ټول ډېر حق څوک لري پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې مور مثلا رمضان چې په پښتنه او کړ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې پلار زکه مونږ وګورو دې حدیث په واره کې دې مطلب واخلو یعنی مور خپل درځ در حقونه لري خو مور دې حقونه لري زکه هغه مونږ مونږ مانگ سه دي زحمتونه تیر کړي دي او پلار هم دې زحمتونه تیر کړي دي په سختو کې پیسې پیدا کولې مونږ سره کوشش کوله او چې مونږه شو مونږ تعلیم ته پیسې راکړي تعلیم کوو او مونږ تعلیم کوو مونږ په انده کې خوب کسبారణ جوړ شي مونږ خپل قرآني ته خپل هیوا ته کومګو کو مراسته سره کو د منګ با ته هغه خدمت کو هغه مغو ډیر خدمت ت ضرورت لري منګ با ته هغه تدیر خدمت کو او بل چې هغه چې هغه ته با دعا وکم منګ وګورو هغه چې ب هغه دوم ته د دعا کولی او منګ وس غټ شيو منګ با ته وس یو کارو کو تعلیم کو او بیا هغه ته چې پیدا کو چې اند کی هم یو غټ کسان جوړ شي منګ با ته دعا وکم منګ وګورو پکه کریم ک میو دواره غریزه چې ارباسما مور پلا رو بخه او هغه مونږ مونږ ته خلاراوخه یا مې و مو کاني کړي کی مونږ هم ویل چې اته نصره مستقيم مونږ ته مستقيم لار اوخه یا او هغه چې دې موږ سره ډېر زحمتونه غالي دي مونږ به ته هغه خبر او منو او پیغمبر صلی الله علیه و سلم هم ویل دي چې د څوک چې لوی غنا حغدا چې مور پلاړ څوک خاګاز بوږ جناتانه داخليګي څوک چې د مور او پلار نه پرماني کوي دا یو ګناه ده موږ باید مور او پلار نه پرماني وونکو موږ باید هغه خبرو ومنو چې موږ هغه هرڅه ضرورت لري موږ باید هغه سره کومو کوو او هغه څو خږي موږ باید هغه ورته پیدا کوم موږ باید وه چې ګوچه هغه ته هرڅه ضرورت لري موږ ورته په خپلو پیسو واخلو جیبل چاچ پاینده کیبل چا ته الله سننی سی او پجی ګستر کوښوند کی زه منګه د ناکامۍ خبر اورئ سی هغه په ټوله مغم من ته دعا کوي چې کامیاب وسو زمنګ د خوشوند په اله او الله تعالی هم وای ک د مور او پلار خوخي زما خوخي ده او د مور او پلار نه خوخي ک هغه نه خپي اغه زما خوخه خف خفګانده خومنګ باید مور خپل ډېر احترام کوو په موږ ډېر حقونه لري موږ به تاو حقونه پوره کوو او موږ نو شکه وله پاسانه ستاسو غو حقونه پوره کوو ځکه اغه ډېر ډېرونه کارتونې کې خومنګ ته تعلیم دی پاره موږ هڅې تعلیم کوو آئنده کې یو کسو کسو یو مهم کس چې خلکو ته خدمت کوو او هوا ته هم ماشاالله مقاله ده کله لیکلې ده فارون لیکله فارون د امدګي د خیره نیول ده ها کو را پد خوشاله سي خپل هيل ورمانو ته هم را سي غواړم انده کې څه شي د خیره زغړم انده کې ډاکټر شوم ته ډاکټر سي د خیره ها ډاکټر سي دا بس ماشاالله یو دره ګلالی زوانان چې من ګورو انتخاب ایادہ فی ډاکټری انجینری او واسه زکه چې په دې وطن کې ډېر زیات ضرورت موږ وتا سوړته درو تبهره پرلار یادونه دی وکړه د مورو پرلار د خپل لاندې جنت ته باید موږ تاسو ته د مورو پرلار د قدر او عزت یو کو تر څو دوی را خوشاله ویزه که سبب موږ هم پر آرام را جوړی کو کچیر ته موږ تاسو د خپل پرلار عزت نکو د خپل پرلار احترام نکو زموږ هم به څوک احترام نکنه خبردار ده چې موږ باید د غولاندې اغه ونی دي چې بیا په داس دکانه ها ته موروپلار یادونه دی وکړه محمد زبیر ته راتوې چې مور در باندې راغره نه د خپلار جا اصل کې دوه ډېر گراندی وګوره ته وایې زو ګورو مور چې دا ډېر زحمتونه موږ سره کاډلی دغه راغې راځي خو مور ډیر ګران ده په مو باندې او هم چنل پلر می مور چې د زیګو لیو او مونږ ته مونږه مونږه غټي مونږه راولي چې یو ښه کیسه پاینده کی او څنګه چې د پلپ باره کې پلر هم پیسې پیدا کړي مونږه غټ کړي دغه ګران دي خو بیا زیات چې مور ګرانه نه مور ګرانه کنه یو کوله مښوم پهښتنه متر کول عمل چې کلا کور دې کنه خامخا ځنجال راشي ب ډېر وخت د ګولالي معلومات چې د مور ترپداری ډېر کوي oh. کله کانو یو کو قاین دی هم دا ستیک ده ها بل بحث زه نه تفهہ دي نو پلانم ګرامي پلانم ګرامي زکه هغه پیسې پیدا کړی او موږ موږ به رټي موږ خلاره خې چې په دلاله لاړ شو دوه لګرانوی خمر به لګ زیاتې خمر لګ زیاتې کنا خه مې د طلابه خوشاله دی او سی ډیر زاته من نه کو چې راغلی وخبرم ته مهرباني تاسو مقاله لري د زوانهن پاړه باندې مهرباني وابه ز روان تاسو ته په ټولنه کې ځانونه مسلیتونه په حق لواګې مې را باندې دغه پارزه خاص راوغه کېږي په اصل کې ځوانان ډېر مسلیتونه لري ځکه چې هغه د ټولنې راتلونکي نسل جوړوي نو زو باید زو په دې او ته دا کې تاسو ته یو ځوان یو راندې کوم چې ډېر مهم دي مې را باندې لمړی چې د تعلیم او ذکر دا دغه څنګه چې ما مخکې تاسو ته ونه وکرای چې ځوانان د ټولنې راتلونکي جوړوي نو ټولنا ایوازنه شې چې ټولنه پرمخلق سبب کې هغه تعلیم او زده کړه لکه څنګه موږ چې وو ګورو زموږ جته ورنه په دې کچا کې لارو نوې هو ځون تر واندی په دې سختو کې هغه د خپل ژوند لاسته پکې ورکوې نو دا ایوازنه لدی چې هغه د تعلیم او زده کړې نه به بخپاتي دي کې هغه تعلیم او زده کړه وکې نو هم ټولنې په پرمختګ ګورو ګرځي او هم کورنۍ په هغه باندې ویړ افتخار کوي نو تعلیم نا او زده کړې ډېر مهم شی دی لکه موږ چې وګروز موږ بهواد کې لکه ماته سمخ کې دونه وکړه ډېر تګړه ډاکټرانو لرو انجینران نورو حیوادونو انجینران ولوي یوه کلماریز پیدا شي نورو حیوادو زله کې پاکستان ته لکه د تداوی لپاره کوم تګړه ډاکټرانو لرو نو د دې ضرورت نشته خپل خپل حیواد کې تداوي کولې شوړه او دایم مسله چې د اخلاق احترام دی لکه څنګه موږ چې وګورو زموږ پیغمبر صلی الله <سؤال> علیه وسلم د اخلاق یو نمونه وا هغه محمد صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې انا من احبکم الا احسنکم اخلاقه پداسکه هغه ځکه ما تدې نګړي چې خلاق ولري نو کوم خه اخلاق ولر هم خپل مسلئ ته دا کو هم محمد صلی الله علیه وسلم تنځدي كوسو او هم په ټولو کې یو شخصیت وسو او دویم د دریم چې د احترام دی لکه څنګه موږ چې وګورو سیرت مطالعه کوم محمد صلی الله وسلم که غره نه مشرانو هغو ته ډیر احترام کو لکه څنګه چې کو ګورو که به په ولاره دیریدو نو که غنه مخ کې به مشرک سره وانه قدم محمد رسول الله علیکم ضرور کارو نو هغه بغنه اجازه خسته ورته به چوبخه زمر کار زه به تاسو مخکې لار شم دا ادمو احترام درلودو نو موږ ته هم لازم ده چې به مشرانو احترام کو او خلاخ خلاق ولرو زکه اخلاق پزړون پچا هي کوي او دریم چې د ټولنیز اقتصادي پرمختګ دی لکه څنګه چې موږ چې ګوروز موږ از موږ پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم بدول اسکلنه کې خپل تر سره شام ته ته لیو د تجارتو تجارت لپاره نو موږ ځان هم باید په کار او سنت کې ونډه واخلی زکه چې په کار او سنتي وازنه دلیل دی چې موږ په کې موږ د هغې په ځریعې خپل اقتصادي وزا جوړول شو هم خپل اقتصادي پرمختګ جوړول شو نو کوم ګورو د دریم چې د ټورنیس خدمت دی دوی باید ټورنیس خدمت ته کې مشارکته با هم باید دوی د کۍ لکه چاپريل پاک ساتل دوی باید پدې با کې هم ونداو خلی چې چاپريل پاک ساتي سا چې دو گو باید دوی کې چاپريل پاک ساتي هم د به وځو سره مرسته کول دي ککمو ګوګورو کوم سپنګي سره پلار ته دي او هغه سره کوم یو ګنډوي یو سره وي ک هغه نشوړې موږ باید هغه نه واخلو موږ ور سرویسو هم د سيزم پیغمبر سلام سلام هم کړی دی نو زنه ډېر مسلې ته نلاري خو بدبختانه زمونږ افغانان ورنه پړي دمر معلومات لري هغه کوګورو په اپلیکیشن باز باز باندې ډېر مصرف دي لکه اوس پبجي شو ان دوی په دې نه پېږی چې دوی خپل وخت پې ځای کوي پیسې پې ځای کوي اسې بېفایدي خو خل ارداش تعلمو ذکر وکړو او د خپل ټولنې پرمختګ سبب وګرځو دوه هم د کورنۍ د دی وی اړه افتخار درلې و ګرځم کو راپت خوشاله وسې چې هر مقاله برا چوم ته کړیو بیلابېل برخه مې پکې راغستې و ډېر زیاته مننه کوم محمد چې راغلې وي خبرونه ته لند شاندمه ته همزو د دمن آباد بلخېره انګلیسي ټاپیک هم با لري نور مطالب سل لري نو را وسپره ها ته انګلیسي ټاپیک لري بیا ته خيرلند شاندمه ته همزو دمن آباد خبرونه مهروې پر نې خبرونه سره محمد او محمد سمیر را سره پر نې خبرونه زولند شاندمید به هم خرغلاس لدن کو پرنیخ پروانہ کلاس را قدرمن دیر قدرمن ملمانه سره پکروونه کیدی به هم مرته خرغلاس یو محمد زمرا مخکدی وې ټاپک لري مهرباني ان دی نیم اف اللهو از دی موسټ مرسیفل دی موسټ کمپیشنټ Today, my topic is about immigration. What is immigration? What are the types of immigration? What, pur what are the purposes of immigrating? And other things. First of all, I will tell you the definition of immigration. What is immigration? Immigration, going from one place to another place or moving from one place to another place, is called immigration. There are two types of immigration legal and illegal illegal immigration by having a uh, visa card and also passport with airplane we can travel there and we can go there and there are uh, lots of purposes that the people they immigrate First of all, some of them they immigrate for education for getting higher education, the people they immigrate to other countries to get higher education to uh, know more about education and to know about the situation of uh, for other countries as well and the next uh, purpose, the people they immigrate to other countries for earning money. Some people go there, they say that in uh, our country we don't have works. the people they go there they immigrate there for who are earning money they go there and they earn money there but i think i, t I tell them that uh, don't go there find a work uh, job for yourself in afghanistan in our own country then you can improve here and you can you will have a good uh, future uh, as well Go, go, go don't go to other countries because you will be habituated with other uh, people and also other country. You should stay in your own country and you should serve the people and also the country. And the next purpose that the people immigrate for, uh, sightseeing. The people go there to see the uh, different kinds of places to understand about the climate and other things. The people they immigrate if they immigrate for uh, education, it is also good. They can get higher education there and they can. Uh, Improve there. When they come here, they can find a good job for themselves and they can earn much money as well. If they work, I tell them work here find a job for yourself in here uh, stay here and uh, work for Afghanistan also for our people. if you stay here so you will be good it will be good but if you see the people thus they say that I will go there for higher education then I will come back to Afghanistan they don't come back to Afghanistan when they went they they won't come again they stay here they they see that there we can earn much money if you want to earn much money so you should work hard as well if you work hard so you will earn Money. If you work hard here, so you will also earn money. And if you work hard there as well, you can earn money. And the, I tell them the people that they immigrate, they shouldn't immigrate from our country for uh, to other countries for earning money. They should work here and they should serve the country and also the people. If they are go good so who will work for the, our country and for our people? If they stay here, they work here, so it will be good and we will improve as well. So this was my topic. ډیر معنا نه کول رات خوشاله اوسي چې دا غوښتنې لپاره و چې دوی په اقا چا خيله رو باندې زی باید دوی په قانوني لارو باندې لار شي خپل وطن کې باید پاتشي تر څو دا غوطن پر موږ متا سو ډیر ځات حقونه لري کزي قانوني لار شي خپل پاسپورټ دیول لري ویزه دیول لري ائډم دیو کې تعلیم دیو کې بیا دی راشه زکه پدی وطن کې موږ تاسو بیل ملک درونکو ضرورت لرو نو هغه ځوانان به په خپل <سؤال> وطن کې پاتې شي تر څو د مایانو د خوراک نشي د ټکر د مصرف مخامخ نشي د موټر ټکر یی دی په ځنګلاتو کې د زمرې او د پرانګانو خکار نشي پسې کې د کشته یو خکار نشي د مایانو خکار نشي نو خبردار چې د نور ملکونو د ظلمونو خکار نشه په خپل وطن کې چې 1200 روپۍ پیدا کوم په دې باندې شکر او باسو ډېر زیات منه نه کو چې شایسته خپل ټاپک دراتو تاسو کوم ټاپک لرئ مهرباني ګومین سنگین د سټیډی نیا فار می تعالی سبحانه وتعالى د مرسي بول د میټن کمپیشنټ टुडे आई वांट ټاک अबाउट هاو ټو بوست اور مین پاور اور امپروو اور مین پاور ميني ډیفرنت فیکٹرز افیکټ هاو وی ول لرن وایل وی کین کنټرول অল اف دیز فیکٹرز دیر ار ميني दट وی کین فار ایگزامپل Fuel for our brain comes from calories in the food we eat. In fact, 20% of the calories we eat are used by our brain. Although not all calories help the brain, research suggests that some foods such as egg, yolk, nuts, fish, dark leafy strawberries, and blueberries might be especially good for concentration in memory. and memory. Drinking enough water is also important because the brain is more than 70% water. If we don't drink in enough water, it affects our concentration. Uh, beside uh, water uh, rest is important. Actually, the problems that we face during the day, so we solve these problems in our sleep. Uh, we find the uh, way of solve that how we can solve our problems in sleep. And uh, then I want to talk about so that uh, how to you know, when you want to uh, study or learn something. So where you should sit or how to learn. You should sit in a room that is not too warm. If a room that is too warm, if you sit in that, so it might make you feel sleepy. and uh, as well when you want to learn uh, something so you should uh, um, the uh, uh, take the uh, important information and learn that and also when you want to study so you should sit in a room uh, that is not too warm. and as well when you want to study so turn off your cellphone and let people in your home know that you need to be left alone <laughs> چه شایسته اوه کوله ټاپک برابر کړو او لیدونکو ته د وړاندې په اخیره پیغام څخه پیغام لري مېرباني پیغام یې درس مونږ د دې ځوان نسل ته چې هغه یې باید تعلیم وکړي ترسو د خپل ټورن لپاره مختص سبب مو ګرځي او هم د خپل کورنۍ د ویړ انتخاب ور و ګرځي تاسو پیغمل لري محمد جن جان پیغوم زما پیغوم خلک دا چې خپل هیواد نه خپل ولایت نه بل ولایت زی التا التا دغه چې مختلف مختلف دغه سړم خمخ کی ټکرونو د دې شانس خمخ کیږي او غو باید سلو لرشید د غو باید یو خټري ور ولري چا غو خ مغور کی سفر ولري او غو باید ډیر تیز لرنه شي کوم غورو وسني خلک ټوري 15 15 موټر چلاولې نه او په کابل او جلال آباد <سؤال> <سؤال> په لاره نو لاره باندې روان وي دونو پېکچنګا موټر او چلوي مودې روان کړي یو مختلف مختلف ټکرونو سره مخ کیږي هغه به خته ټکر لري چې تجربه مول لري هغه به ډیر سلو لري چې تیز نه چې مثلا کوم ګروپ لاله کې ډې ټکونه مخامخ کیږي امبولانس کوم ضرورت وي یا مړې په بل ولایت کې مونږ هغه هر کسام به تیز لاړ شي د نو به ډېر په سره پارا ما او به خپل چکر خپل سفر نه خوندي دو دو تبع خان له رم چې دوی په موتور دي چې نه چلی په دی لار او زه که دوی د ټکرونو سره مخ شي او دوی په دې ټکر لاکړه ډرورانه وللی چې دوی بوزي بل ولایت ته خو راپښه شاله او زه زکه هغه کوم قوانين چې دی ترافیک قوانين به دوی پر ځان باندې عملي کې ډیر زیاته مننه کوو پنه خبرونه کرا سره محمد اؤ محمد زمير را سره پر نئی خبرونه کی و کور و ما بعد چیرغلی خبرونه ته خبرونه ملشه است کړو خپل هیلو وربانونه ته ورسې کیږي زیات کوړه بعد خوشاله سي قدر من دي دونکو په خبرونه کې غټور معلومات ګورو او نور قدر من مل معنی برا سره په خبرونه